السلام علیکم ګرانو کتونکو زه تاسو کوربه از اکبر یوسفزی او ربیا تاسو هم هر کلی پروگرام لوبي کې ګرانو کتونکو دی وخت کې لوبي پروگرام غوړې دی مالم جبا سواد تا څنګه تاسو په تل یو ډیر زیات پر فضا او ډیر خل زی د پاکستان سواد ته چې کوم دی هغه سوزرنډ اف پاکستان هم وای او دلته کې په دې زو وخت کې ولاړې مو په مارچ کې هم دلته کې چې کوم دی اوري پرتی دی ډیر خل ډیر یخ زی دی او تاسو څنګه تاسو وایئ چې د دې یخ ځای لوبو سره څه تعلق ترې لوبې چې کوم دلته کې په اور په مطلب تاسو هم چې په اوره باندې چې کوم لوبې کېږي سکیټنګ یا سکی چې ولې تاسو وایئ هغه لوبه چې کوم دلته کې جاری ده د هغې فیسټیول دی او په سوات کې د امنیت نه پس چې کوم ترهګري وه دلته کې او چې کوم د سوات دا ماحول دا چې کوم ټول ځای چې کوم دی دا ترهګرۍ د وجه نه یا دلته چې کوم ایکسټریمسټ خلک راغلي وو د هغې د وجه نه چې کوم دلته کې مکمل توګه باندې سیاحتي سرګرمونه او د سپورټس چې څونه سرګرمونه هغه ټوله مکمل توګه مطلب کې ختم شوي وو خو یو ور بیا چې کله امنیت راغی امنیت نه پس یو ور بیا ریوایول شو د سپورټس د لوبو د سیاحت نو په دې اړه کې مطلب کې موجود وي په مالم جبا کې او سکی چې کوم گیم دی یعنی په اوره پاسه چې کوم دلته کې یو داسې قسم گیم ډېر ښه تاسو انټرنیشنلی په ټي وي کې هم ګورئ او په پاکستان کې هم دا گیم چې کوم دی هغه په نلتر کې او بیا دلته په مالم جبا کې یو ډېر ښه اکیډمي وه د دې ځای خو د بده مرغه د نلتر چې کوم دی هغه ډېر زیات مشکل دلته کې تګ که پلیئر لړم شي خو عام خلک نشي تللی عام ولس خو مالم جبا یو داسې واحد سپاټ دی دلته کې چې کوم دی پارټیسپینټ سره سره عام خلک چې کوم دی کتونکي تماشایي چې کوم دی هغې هم د هغې راتلل چې کوم دی هغه ایکسس ښه دی سیدو شریف سواد ته تقریبا 45-45 کیلومیټر دا فاصله ده او دې وخت کې په مارچ کې هم دلته کې اورې پرتی دي موسم ډېر زیات یخ دی ډېر ښه دلته کې یو فیسټیول شروع شوی دی او دلته مقابلې دي هغې کې مختلف عمرونه مختلف ایج ګروپ دي په دې کې زنانه هم شامل دي هغې مقابلې دلته کې جاري او دلته کې چې کوم پارټیسپینټس دي هغې سره هم خبره اتره کوو پروام لوبې کې چې هغې څه وایي د ریوایول چې کوم شوی دی د دې سپورټس د دې ګیم د دې هغه د دې اړه د دې برخه کې دي سوي او د دې څه فیلینګ دی دلته کې په مالم جبا کې راتګ نه پس او دا چې کله ګیمونه ریوایو شو او حالات چې کوم دي خپل ډګر باندې واپس رااله نن به زوتی سره به خبره تر کو د دې لوبي باره کې معلومات ورو د دې لوبي کول طریقه کار سره هغه به هم ګورو راځي چې دې سره خپل چې کوم دي پروګرام شروع کو دې سره خبره ترو سلسله جاری کو جی ګرانو کتونکو څنګه تاسو موږ وایي چې موږ موجود یو کوم مالم جبا کې او سکی چلته کې فیسټیول یو ډېر ښه ده مطلب د اور چې کوم لوبه دلته کې جاری ده او موږ کوشش کوو چې پروام لوبه کې دا یو داسې لوبه چې موږ دې باره کې تاسو معلومات نو درکړي او د دې پارټیسپینټس یا د دې چې کوم پلیئرز دي د دې چې کوم کول والا خلک دي هغې سره موږ غپ شپ نه دي لګولې دې ګیم په حق باندې دلته کې چې کوم دي ټریکس دا په اوره باندې کېږي اور ټریک چې کوم دي هغه هم سراسر په نلتر کې په مالم جبا کې په نلتر کې خو د هغې ایکسس چې کوم دي هغه ډېره مشکل او خو په مالم جبا کې تاسو دوه ویم چې دا یو واحد دی او چې ایکسسبل او نږدو خو د بل مرګل ته کې د امنیت چې کوم مسله وه دلته کې چې کوم ترهګري وه دا غي د وجه د دې لو بل ته کې بالکل مکمل توګه باندې انفراستراکچر تبا کړی شو دلته کې جوز دا فیسټیوال شروع دلته کوم سره مرګري موجود دي چې کوم دي سکی فیسټیوال کې سیده بل ته کې راغلي دي دې سره به خبره تر کو چې دې باره کې سوي دا گیم چې کوم دی ریوایو شوی دی او دا گیم چې کوم دونه مود نه کېدو د دې څه فیلینګ دا موږ سره مرګ السلام علیکم وعلیکم السلام څه نوم درو اسمت علي اسمت علي د کوم ځای د مالم جبې مونږ ها اسمت علي ته دا گیم کې د دې څنګه دا شوق تاسو سره پیدا شو اس کی زګه چلته دا خو انټرنیشنلي خلک ډیر زیات کوي دلته ډیر زیات د دې مطلب مواقع نشته خو دلته ته مالم جبې اوسې ودن کې په دې وجه دلته دا زیو دغه دا گیم ته از دا کړو کنه دا څنګه او دې دا سبب اول موږ ځان نه خپل لرګونه جوړو ترڅو کې دا سامان زموږ سره نه هغه باندې همدا طریقه مرکز د کړل د کوچینګ راته میلاو شو دا غي نه پس جو مونږ ته دا نور سامان میلا شو یره و دې کې صبر کوم زه مونږ راغله دوه درې کال د الله ته په وجه باندې دا غي نه پس الله پاک بیا رحم وکړو هر میرا له امن راغی دا غي سره بس مونږ بیا ته د مقام میلاو شو دا گیم څنګه لکه مشکله گیم دی اسان دی د دې کولو څه فائدې شته یو هر سړی گیم چې کینو هغه دا وشي یار زمور سره ورده شي موشي زمور سره لګزه مضبوطم شم نو دې گیم کې سدا سشته خبره او جی مشکل خو سردار ټولو نه زیات مشکل گیم نه خو چې لک شان پریکټس وکي او ورځ دونه بیا لکه بټولو کې آسان هم نه او بلکې دا ټولو نه زیات ورداش بده کې ملاويږي ایکسرسایز الان کې به بره خطو کې د خپو ورزه شوم کې د لاسوم
لاندې راتلو سره د باډۍ ماډۍ مکمل ورزش دی کې ملایويږي. دلته چې کله حالات خراب شو او دلته کې مسله شو دا گیم بیا اونې شو یعنی شو کېدې نو تاسو څه فیلینګ وو؟ رم خفه کېدو دې حالات پسې ځکه چې دې مخکې دلته کې ښکلی هوټل مو هغه هم تباه کړی شو. دلته چې څونه انفراسټرکچر وو دلته چې کوم بنیادي ضروریات وو ماحول هغه ټول خراب کړی شو نو رم خفه کېدو نو خفه کېدو خو چې ډېر زیات چونکې دلته کې چیرلیپ ډېر غټ چیرلیپ هغې نه موږ ته ډېر سهولیات وو هغه هم تباه کړی شو. دا پی ټی ډی سي هوټل وو دې کې موږ ته دغه میلاوېدو هغه هم خراب شو او بل زمونږ بریک په کیم راغی دې پسې موږ ډېر زیات خپه وو جی اوس الله پاک بیا دوباره موږ له دې موقع راکړه. ها دې گیم کې څه مستقبل شته؟ صرف شوق د پاره کې کله ته چې دې کې خپل لوګو ته مطلب ځان پکې دونه ټرین کوم چې بیا زه پاکستان لیول باندې او بیا داسې انټرنیشنل لیډر شم بهر پاکستان هم په دې کې ریپرزینټ کوم. او جی دا خو شوق د پاره هم کوو لکه زمونږ دا جذبه ده چې موږ د خپل ملک د پاره په دې کې سمیډل یا نور سره دغه پکې واخلو بار انټرنیشنل لیول باندې دې د پاره په دې کې ډېر زیات کوشش کوو جی. ها حکومت په دې کې تاسو سره مرسته کوي دې گیم خولو کې دې گیم کې مطلب تربیت کوچز وغیرہ دا سامان ډېر زیات ګران دي تاسو څنګه ملو شو دا تاسو غشتري چا درکړي دي سامان جو موږ ډېر په مشکله باندې ملو شو دی الان کې دا زموږ سره ډېر لګ دی لس دولس جوړې سامان موږ ته ملو شو دی او د حکومت نه موږ دا اپیل کوو چې موږ له دې کې مرسته زموږ وکړي دا سامان موږ لره کې دا سټیکس وغیرہ دا ډریسونه دا ډېر ګران شیزونه دي کنه تاسو چا درکړي دي دا جی دا ایئرپورټس والا موږ لره کړی دي او دا پاخه درکړي کنه صرف لیک سات د پاره چې بیا دا صرف د ټورنمنت د بس دی سیزن کې را کیو بیا رانه واپس واخلي واور سیزن کې را کیو بیا واپس واخلي نو بیا چې تاسو دا واور سیزن نه بیا دا گیم څنګه کوي کم ځای کې کوي بیا خو جی دل تکني بیا اکثر بازي موکه کې رټو تل شو ټریننګ د پاره گلګت سیټ ته او نور بکه د سیمه کوم ته بیا نه ملایويږي دل تکي. ها حکومت چې مرسته وکي او تاسو دا سامان ملو شي تاسو کوچیز ملو شي تاسو موکي ملو شي نو سب کول غواړي پدې کې د پاکستان لپاره جی پاکستان لپاره به موږ دا کول غواړو زیات نه زیات پریکټس پدې کې کوي زموږ تجربه به زیات وشي بیا انټرنیشنل لیول باندې به موږ لوبو کې سیخ لرو حکومت لپاره به موږ پاکستان نوم بلګ روشن شي زموږ به خبرانه دغه خبره تاسو ګړه ګان کو تنکو دې مرګ دا خبرو چې حکومت دې کې مرسته وکي نو یقیني خبره چې پاکستان نوم هم پدې کې روخانه کیو میډل بم والی نور هم پارټیسیپینټس دي دلته کې نور مرګ لري دې سره خبره کو تاسو تاسو نوم دې ځوانم لیاقت علی دې لیاقت علی دې مخامخ ته چشمه سه چوری ته سم نور دې. ها تا دا گیم څنګه شروع کو؟